طالبانو ته خبردارای د کندهار پر هوایی ډګر د طالبانو لوري له ډزو وروسته په افغانستان کې د امریکایي او ناتو ځواکونو عمومي قماندان یو ور بیا خبردارای ورکړی چې که د دوی پر ځواکونو برید وشي نو کلک ځواب به ورکړل شي. جنرال سکاټ میلر په یوه ویډیو پیغام کې چې د امریکایي ځواکونو ویان سینی لیګت پرون شنبه پر ټویټر خپور کړ ویلی پر نړیوال ځواکونو برید به تېروتنه وي. موږ پوځي وسایل لرو چې د اطلاف د قواو پر ضد هر ډول حملې ته ځواب ووایو او همداراز داسې پوځي امکانات لرو چې د افغان امنیتي ځواکونو ملاتړ پرې وکړي. په افغانستان کې د نړیوالو ځواکونو ویاند پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې د کندهار پر هوایي ډګر پرون ماسپښین ډزې وشوې خو مرګ ژوبله او تاوان یې پېښ نه کړ. د دې برید مسؤلیت کومې ډلې پر غاړه نه دی اخیستی. د نړیوالو ځواکونو د وتلو رسمي بهیر پرون د مې په لومړۍ رسمانه پیل شو.